فمن تمتع بالعمرة إلى الحج امام احمد ابن حنبل کو تمتع افضل وی کنه یاد دي هغه سوی معنا مصطلح اخلي تمتع او زمون په دې باندې کو قران افضل دي دارنګي امام مالک شافعي سے په دې باندې افراد افضل دي زمون تمتع معنا لغوي کو ان په حاصل کړه عمره الى الحج مضموم كحج ترى قران شو فما استيسر من الحج عليه ما استيسر من الحج الى قول بهذا المسجد الحرام دكتور بسيطة وإن قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا شعبة قال أخبرنا أبو جعفر قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنه تمتع فأمرني بها وسألته ما تسألكم لهذه بجزور بقرة شاة أو شرك في دمه حتى قدم فكما حتى قدم شبع كم كي او كسان شركت كولي شلك او واميخا لا حديث الشيء اللي شبه شبه هو بس يقدم لك ولا كان ما تفصيلات في دي ها ركوع ده بدل اس مساله په دې کې دي لکه مساله دای مساله ته پنځ کړه رکوع کولی شي حاجت دې زموږ په دې باندې استراحة لقوله تبارك وتعالى والبدن جمع بدنا ثم جعلناها لكم من شعائر الله اذا الله عبادت نخشوي نفيدة ما خلا لكن كم صاروي كده قرباني لواقف بيبتنا خلص بيدا بنا خلص لكم فيها خير فاشكروا اسم الله عليها صوافا على كونها صوافا يبدري قوة ولا ريوب ولا وطريق فإذا وجبت جنوبها دور بسيط فكلوا منها وأطعموا الإنسان والموت الثانية والمعتاد كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لكن الله يرحمها ولا إمام ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرناكم لتكبروا الله على ما رزقكم وبشر المحسنين وبشر المحسنين نقول إذا الله قالوا وقت شو نوالانا سيف نبيا بس جلور سركه احترام وقع أو ده قولا ربا خناله ما لي خدای دا په ولاغه به دا منیجر صاحب شو بلاله دا ډېر ګران کار نو زه لاړم منډې ته نو تماشا مې وکړه د کیو خلالې ده نو ما چې عمر مرګري ویو خلالې اله راځه راشه دا خو زما د په خپل باندې ارمان دی دا وینا نو اغي ولا زین جوړ کړی دا چې د پایپونه نه راغټ پایپ دی لا پسا غټ پایپونه د دې یو ځای ولا جوړ کړی پایپونه وسدا چې دی خاتم پایپونه لګولي او دې هم کې دې ونه تخته او مخه مولا بند کړی یو پنجره غونډې وي هغه ته وردن نه چې وردن نه کو دی ولا په حالات کې زموږ علما لیکي چې دا یو پوره وکړه دا یو پوره چې تکا دا تلوندې د تفسیری نشي اوه کې دا قانون دی چې دلته اقال باندې پرسه دا رکوع څنګه راځي دا یو وخت بدري ونه دی قدم هم نشي راځي نه او خاطري شي بل خو پای وتر دا چلونه نه او سړی ورغی او دا چې کوم پنجره ورغی نه بارو درې هغه پنجره داسې پنجره نه هغه کې دوه په یو داسې په دی ودی میاس کې با په په کې دي ته ولې نشي نو دی ودرې چاله خو یې نه آشنا چړې ویلا ا چړې دلته نشته چې او خراب ورکی چې په مخه پرې ورکی امریکای ناراضي او جرمني او جاپان ناراضي چین ناراضي قیمتي چړې نو یو قضا چلو کو چې شاته ودرې دوی او خلې مقعد لته ورکړه چې مقعد دی ولا لته ورکړه څه دا څه کړی لته ورکړه دا څه کړی او چې دا څه کړی ابل چاله راوغښتو دي سینه کې ولا یو کرک ورته یو کرک بدره چې ټوبونه وال لاندې راځي او والا ساته سانه باندې پړې را سانه ته سعودي په والا او بل هغه کې ذبحني نحر هغه ما تاسو ته ذبح او نحر مسله کړی دا هغه د سینې سره متصل پرې کوي دا یې سره په باندې کې دا ګډو مرغ وخت مخکې ده سميت البدن لبدنها يا لبدنها سرطوي وخفك ريستاني سايل تروي معتر الذي يعتر بالبدن في داخل من غني او فقير شعائر الله استعظام البدن او شعائر معناه ما كل له الفروض دي اتي بيت الله في بس الله جواب له نازات ساتل يا من ده خود معنا
تعجز بنا معنا من ذاك لا زور وجبت سقطت الى الارض ومن وجبت الشمس بريدي او ساتي بالبيت سيدا ها ومن قال لنا الله قال اخبرنا جماعه من ارسل به ورسول الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمن يتوب بدلا فقال فقال ان ابدا قال ان كان فقال ان ابدا قال ان كان وجدك يوم ثالثه ومن قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا انه وجب قال حدثنا سعد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم ابدا يتوب بدلا قال ان ابدا فقال مرګري وي د جرمانه د جنایت دم بکم ځکه حکم اورس کې ذبح کوي د جرمانه او جنایت دم په حدود الحرم کې به ذبح کوي حرم جمعات نه د حرم زمکه کې کنه التمذبحانی د تلاشي او ورته هغه کې نه تار ورکول شي ورې امام صاحب نو په بدعت کې اخلي قانون دي کې ولا مسله معلومه ده د وکیل په نسبت چې دا خبر نور جوړه نه معلومه پسند سره دا خبره معلومه شوی ده امام صاحب وانا رہتے امام ترمذی اس سند کی رہنما عید کے دن لوگوں اپنے جانوروں کو خوبصورت اور بالکل خشتکول خشیر یوکت حج یا عمرے نہ پس وفرا لما جمعہ باندې عمل وکړي آیا دا احرام نه حلالي کې وکړه څنګه عمل وکړي څه مطلب قصر وکړي شو قصر وکړي د ګوتې د بند عمر وخت کړي ٹھیک شو او اخلاص شو یا حلق کی ورپسې شه او ځان سره د خپل وطن نه بوزي او بوت چې موږ ضرورت نشته او سره دنیا ملایوي او ومن قال يحيى بن زيد قال حدثنا ابن طيان بن عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تعلم معنا لغوي کوه نه پیغام تنور رسول الله مبارک قارن مکه ته شوی دی ها او پوستیر شو چې په قدرت کې نشته دا نو او چې روایت ضعیف ته کمزور دي ورپسې اشاره ثم چې اهل بالعمره بیا ویل تک حجۃ الله مختاری کنه ها دا له مناسبت دبا ها او صاحب الحديث التفسير ده حديث الشيخ الشافعي مناسبت او دا تدریب په کومو ورځو کې وو په کومو ورځو کې دا تفصیل نیو وشابه دا زمون دلیل شو پتا فحینا قدیمه مکه استقرار توافر کو استلام د رکن په حجر اسود اول چې ثم خبب ثلاثه اصحاب درو کرام علیکم او مچا اربع فرکعه حين قضا طوافه بالبيت دا دو رکعات واجب دي طواف دي عند المقام مقام ركعتين ثم سلم فسلم فاتى الصفا ورسائل مطلقنا او د حج ورځ بیا کړی دا نو دو طواف ورته ځای شوی کنه شوی شابه ونبي السلام فلا رغبته او مخدر في ابن عمر غشته دقا روايه ابن عمر روان دي او شابه او لا تولد عبد الله ذي لا تفلانون عبد الله بن عمر دي اقيم بابا سقال مذا ولفين لا امنها ان تصد عن البيت شابه امر بيت الله نوركم انت بدل دي mana baca syabah kecil di hadis baba aku nak karin syuha fasik haji audi no a'malu fi farad di mamnu'at de haram ke syabah sih tak tadi pura patah lagi dah kana
إذا فقدت في شراء رسول الله صلى الله عليه وسلم نذكري ابن عمر كلنا نور غطاها قوما واحدا في تفصيل من قرون بها أو دقة شبه إشعار التقليد في تفصيل ننتهي في تلميذك شبه فشارة لا فنيزا أو شكرا بيودا كركون ومقبه ولا قبل تكلو باركة نملاح طبعا ټول کورو چې زیاته زخمی نشي اشعار تفصیلات الترمذی کې تیر شوه ما فصله دلیل شابه دي أغا أبو بكر لا وقت جدا هوغا وما حرم عليه شيء كان محلا لك فقبله نحجة لنمر الذي نور فيه شيء حرامي جواب لبت رأسي لماذا التكليف التلبيد من الإيمانات يا شباب الشباب قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وشعره وأحد بالوالد ومن حدثنا أبو بكر ومسلم قال فلا أخبر بمن عن القدر عن عائشة رضي الله عنها قال فلا تحدي بأحد النبي صلى الله عليه وسلم ما أجمع أو قللها أو قللتها وما تكفي أبو بكر الصديق سلام وهي حديث زمر رضي مقبلة شبها بلم ورکه متبزان محرم کی رسول چې استغاثه حدیث لیکن دا راي مور به او چا مسلک نه دی شو مثلا انا فتن على جهل رسول الله صلى الله عليه وسلم دا بلا غیرت دی رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بعد دقه مناسبت فقبل لا قدل خدي کړی دي او خپل هوا تواچو بهتر دا چې دا ذبح خپل وي بهتر دا چې تقلید او اشعار خپل لا سوکي ثم بعث بعام ابي ابو بكر الصديق وحرام شو شيء احله الله له حتى نحر پورې حرام نشو ولي بخفل خدي كان بلا وركي ها باب تحديد الغنم ومن قال حدثنا ابو نعيم قال اخبرنا داوود بن ابراهيم عن الاسلام رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم او كذا وخان كذا غنم غړي چي ده ها صبر مصائب يوبا شبا اول سندونه ټول بدلای ها اي دا مخ کې ته وګوره ابو النعمان دلته ابو النعمان قلت ابو النعمان استاد عبد الواحد دي دلته حماد راځي ٹھیک شو خبره نو دې مقرر نه وروړي پرون چې تیر چې مقرر سره وړه ٹھیک وای ها دا بدل کړه ابو نعیم راځي ها دا ولینا جوړه پورې امام ته تاسو دا پوسټ دي چې چلته غاړه کې اونخلي او موږي دا پاکستان مړې خپټي هم نه او شليږي پاکستان ها اوس امام صاحب چې نه ان ماشا وغاړه کې مالکی مار کړی او نور یې واچو تفصیل باندې خو یې کنه نو موږ وایو چې دینه اغنا الغرض نه مراده دا اطلاق د نه الفقهي مجازا فيو حساب عندي هم شباب بدنا حسين ما نامري شارحين وکړه یو نه الفاروس خپلو ته یو نه الاغه ته چې دا اصل خپې ته کم شي ټکوالي دا وسته
هغه تم نعلو عربی کې ورته نو هغه ته غاړه کې و چې دومره درونی هغه په دې ساوي نه ورځي کې نمشي وي اکثر ماتي او تر چې پته په لګي ها او بل دې کې وجيبه بل دا نه على توخه چولې دي ګور بدن نه ده نو بدن ته نه علامه چولې شي اور پدې شو مې ولې اشعار کړې دي هم نه ها چې کوم زل دي کوم مارای کې پړې دي دا ټول بخیراتي ورکه خلا به د صحیح مسله ده ځکه دې بجميع اشیاء چې څومره دي ټولو کې د اغشتې شوی دی د خدای په نوم وقفته نو زل ولا شلوما فقلاري ته وباسا شابته لا يشق ذل بينسلو الا موضع السلام ده قبضه كيف يقول خلي كده قبضه كيوش دي شابه دي اذا نحرها نزعج لا مخافه يسوى جبينه تسوي خرج ثم يتصدق بها فبر اتفاق ها ضربت اختیارات کے اصل مانا البتاوی دو سی مثال دی بات سرمن کا خپل استعمال کې راولي راوستي شي خرصول نشي نو قصاب له په باغ اجرت کې ورکه چا به ملکونه غلطه زمو خلک کوي نه په هغه کې ضرورت نشي پټې نه غلطه یو تبعي راشي ویسه چلو کی دی چلار شي نو کان کسانی نو سل کاری مسله دوادي نو البته توریان هغه ته وی دا ذبح کې او د دې شپږو وګونه په نوم د سرمنو باندې باقي ستاسو ورته راځه دا د ذبح کې او د دې شپږو ذبح کړه په خپل مفید ذبح وتی واسو او سرمن خو دې دا د شپږو ورو اجازه نشي نو یا الله سره یا فزي اشپد دا موږ د سرمن او باندې راکې د باقي ستاسو او سرشتیا موایا د دې سرمنو په حقوق کې دا اتیا یا دا سل په اجرت ورکړل دا څه دا څنګه کوي دا قدرت وخت خرصول شي تاسو چې دا معلومات زمون پټور اپریټر چې کلم دي ما پورا کوي کړی مې ګورې چې کم سرویس ځان سره راوړي او سرمن په بعد د هغه بدن د پیسې ورکړي په هوجرت کې دا ورکړي دا تاسو اتوریان ته وباسي هغه بیا په بعد خرڅي پرې دا باندې پریږدي موږ ولا باندې نو دا هوتا هوجرت نو دا خدمو پرې وتر کې خلک د زوسه کې قرباني کوي نو قصاب لا سرمن ورکی دا تاسو مال د خو او یا قصاب لپاره ارزان نرخ ورکی دا د ذبح په مقابله کې دا ګناه خو ناروا دي ناروا ورپسې شاو ضروریا دا خوارجو حمله کړی و خوارج مرګري شي دا حجاج بن نصر سره او عبد الله بن زبير حمله کړی و ولم يحل شيء عن وليه حتى يوم النحر فهل قول حول أن تلوث التوافق من حال والمنزل فذلك سمع النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وجرير أن تدر عن نسائه غير أهلهما. خیرات دې چا په دې ذبح کې تاسو نشته او کله هغه واجب او ته ول ذبح کې توکل ضروري دي نو محات المؤمن غریبانه هغه واجب نه و ویګه ورپسې شاه او دې کله چې عبد الله بن مسعود قال ما كان يحيى بن سعد بن عمرو بن جعفر بن عبد الله بن عباس رضي الله عنهم يقول حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم دا ايام د حج بصير حج عمره باندې
فلما بلغني فاسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن معه رجل اذا ضرب من الصفا ولم اي فينا قال فصل علينا يوم النحر بلحم بقيه فصلنا دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ازواجه قال لم يكن تعبد للبدر ګوره یا خدا دا د شکر غنوا د اضحیه دا ویل طرفنا کړی او یادا چې توکید شوی رسول الله مبارک بوتوی دي چې ما وکیل کېدل د حقو لیکن کته چې دوی ته دی وی ګوره پتا وته نه ما هاذا نو ما هاذا دا چې دا څه شی دی تاسو په بل باندې کوي کنه کوي دا ما هاذا نه خدا نه معلومي کیږي چې بلچارو کیږي چې دا بلساري وخت دین ادم نه معلومي کیږي دوه په دې رسول الله مبارک کړي او خپل مسلمان لیکن التنمي مطلق مناسك چې په ټول حرم په حدوداتو کې ذبح کول شي حرم نه بار باندې کې هم او دې په اړه چې تاسو په دې باندې مثلا حدثنا قال قلنا وجوان وقالنا ان الله رضي الله عنه قال كان يمر بمن يسرى بالله من حي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حدثنا ابراهيم بن جبير قال حدثنا عن سفيان قال حدثنا مصعب بن عمر رضي الله عنه قال كان يوفي عن جميع من اهل هذا مختلفين ها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيه من بعد احفظه المنذر فمن احد يده وفي حدثنا فلا ذبحك والهم قال حدثنا وهب عن ايوب عن ابي رضي الله عنه قال ونحن النبي صلى الله عليه وسلم يده توكل بالقيامه وقال لمن يستبشر عن لحم قال لي وسال فابن عليه بالمخيله وفي حدثنا عبد الله بن مسعود قال مدينه قبل وقت كراوم لحم بركان مقيده ولا يقبل ولا ترجيها عائشة بنت أملاك سمك وعام محمد صلى الله عليه وسلم وقال محمد صلى الله عليه وسلم وفي حدثنا كان بكر قال حدثنا وهب عن ايوب عن ابي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اخبر بالنبي صلى الله عليه وسلم ولا من من ولا وقال بما ان اصحاب الشمال واحد وهو جاء من ويسبح كما على من البيداء لما بهما جميعا قران نشو لبيك بحجة وعمرة ها ونحن النبي صلى الله عليه وسلم يده تراوح في قيامه وبحر مجلس أبو وقف بلا وباقي الصحابة وبان ذبحك على النحر وقام وفي قال حدثنا مصدر قال حدثنا اسماعيل عن علي بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم روى في مسجد الحرام ويعتذر بالحديث الحقيقي وعن ايوب عن رجل عن انس بن مالك وقال حتى الصحابه فبلغ سبحانه وتعالى وحتى اذا توفي فاذا اتى يوم المعجزه دور أهل بعمرة المحجة وجرى قصات تدفعه كلاسي آلمني وربطيه شابه شابه ثاني جهاز حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سكن قال حدثني إبراهيم عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي رضي الله تعالى عنه من قال وصل النبي صلى الله عليه وسلم فقال وما خدمته كذا بلدهم لا بسيطا وقال سكن حدثني عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي رضي الله تعالى عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن أقرأ فيما يقول شيء ممكن شيء بمنور की जुदार असादे असाद हां जुदार असाद खिदमत हां وفي قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن علي بن جبير بن عبد الله بن الحسن بن عوام بن سعيد الجزري ان مجاهد اخبره عن عبد الرحمن بن ابي اخبره عن علي رضي الله تعالى عنه اخبره عن النبي صلى الله عليه وسلم اخبره عن يقوم او خدمته قيام خدمته بنا أصابع خدمتها وفي حدثنا معين قال حدثنا سفيان بن سليمان قال انه جاءني يقول حدثني اسماعيل عن علي رضي الله تعالى عنه عن حدثه قال ان النبي صلى الله عليه وسلم شد بدني ما شاء الله ويقبل على ذكرها هذا وتقول او قلنا له الا تشرك بي شيئا ورفان سوا شرك جدي وخفيف ولا كي لا ممكن نو اوريه منتويه غيتا وضع البيت يبقى قصة معنا للطائفين يظهرنا للقائمين مقيمين دمكي وركع السجود جمع الركع والساجدة وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا مشاة وعلى كل زاد يأتين من كل فج عمين إلى قوله
Sehingga dia bersiwan. Iya, sebagaimana dia orang banyak terus membahas kajian pengalaman anak atau dibagi dengan nama sebelumnya apa juga lewat kecil. Nah, kita kecil semuanya belum kata rumah juga belum banyak orang berbeda kecil. Dari orang yang orang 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 عند ربه وما يأكل من البدن أغنى أكل من شيء وما يتصدق تصدق بكل شيء وقال بحج وعمرة سيدي أخبرني نافع عن ابن عمر لا يخرج من جزاء السوء نشيت السوء أغا جزاء والكيف وجرمانا لنذر غضب نقري ويخرج ما سوى ذلك قال حتى يأكل الذي يختارون إذا كان ذلك ذبح شيء بحج كيف وفلن قولي شيء ويسلمون لمطعين ساري او یې کدا عمل نه مخکې علاق شو نو بیا په خپل نشي خواري چې فعال شي راي نه پاتې په خپل ټیم د حقې خیرات کولی چې په خپل کولی چې مالدار وي په کولی شاو دي ومن حدثنا رسول الله قال حدثنا يحيى عن عمرو بن جابر قال حدثنا عن رضي الله عنه يقول كنا نحمد الحمد لا روزه زمانہ او کتاب الوصیه کې براشي د درو ورځونه زیات د الوصیه وخت ورلې ولا منافع چې درو ورځې څومره خوري او زیات باندې خوري دا کار قارو نو درو ورځونه زیات خلکو ته پته چې درو ورځې بلارونه مونږ شو خلاصو او د درو ورځې پاس په نو ټول شي نه خاطر شي حرام ده نو بدر رسول الله مبارک مقصد دا کې د غریبانو سره امداد وکړي دا یو کار بیا رسول منسوخ شو خان ورپسې اشاره فرقص النبي صلى الله عليه وسلم فقال كل وتزوج ما كان يتزوج قال كل يوم أنا حتى جاء المدينة قال لا جملة فكني استهدت المدينة ومن فرقصنا خالد بن مكة فرقصنا سليمان بن بلال فرقصنا يحيى فرقصنا عمرو قال سليمان قال سليمان عائشة رضي الله عنها وعن تقول قال عن النبي صلى الله عليه وسلم بحق من النبي صلى الله عليه وسلم حتى يتزوج من مكة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نرى إلا الحج ما نمت وجهه الحج في جنب الجنة لا نظن إلا الحج في حج عيد بأيام الحج وعمره ممنوعة شابه أجاب الحيي ودي غيبارات الكفار النوع بس خير بغير دعوية إذن نمقوله توكيلنا أو يادار ما هذا ندانا ما رميجي إذونا خبر إذا بلمونا بالضبحة وتقوسه وتتشهده قال يعني فذكرت هذا الحديث الذي قال فلا تقتضي الحديث عمري تقى حديث برابر والجرام على ذبح قبل الحلق وغيرك تفصيل قرون مفصل مع ويلي ما قبل ريم در تقايمة زوجة البسيشة شبه حدثنا محمد بن عبد الله بن حجر قال حدثنا حدثنا منصور بن سلمان عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه وعنه فإن النبي صلى الله عليه وسلم من حدث أن يسعى من أمره قال لا أحد لا يوم نقطة إذا وجه حلقت قبل أو لكن قبل نقطة الذي النبي عليه السلام وضيعه ترتيب خودري ذلك ويجي كترتيب نو خودري نده ولي وجه دا بمخي كودا نرسطو فدي خبره فويجي ترتيب وتخودري نده ولي وجه دا بمخي كودا نرسطو ترتيب خودري ودا روبي حاجو نتيرودي دي فكره يعني پورا طبيعت ټول خلق ته نظر راځي رسول الله مبارک کنه وکړي دا څنګه وایي چې مخ کې ورستو ویګه دا څه پاتې شه وبه قال حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابو بكر بن عياش عن عبد الله بن وقال عن رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم زرت طواف زيارة نوقان وقال أعطانه الله عن مجلس قال حدثنا ابن سليمان سعيد بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال عن قيس بن سعد بن عبد بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا ابن عباس قال حدثنا خالد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعن قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال orang yang lebih baik Ismail tafsir letak di sini kiulah. أو بحث كذا بس بنيت سيدي ها. أو دي خايف الهديانو
بس وخرج العمره في وقتها كما تركز بقي على وقتها لا تمتوشوا عمر تمتون انكار وهم تمام دا چې دواړه تام ته په یو سفر کې ها دا به تمام هر یو په خپل طریقه کامل سره ادا کړه ولا باندې تدبیر ماوی لو غدارو پکې واچي خوشبو یعنی هغه څه بیټینګ دي او سپګي پکې نه کیږي ها يا رسول الله ما شاء الله تحل أحد يوم والحديث عن المملكة فالذي لفترات وخلد هذه فنعمل حتى ذلك حلقة وتفصيل التفصيل للتوي فلو الإمامان دي لها إمام جدا جدا رأيه والبسيكة باب الحمد والتسليم عند الجنائي وبه فلحدثنا بالمال فلا أصلا شعر وثمان شرع حمد فلحدثنا كان خلق عن الدين وما يقول خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حدثه وبه فلحدثنا الله بن يوسف فلحدثنا مالك بن عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم صل المحدثين قال والمقدرين يا رسول الله قال اللهم ادعوا المقدرين إلى الدعاء فتنا والمقدرين يا رسول الله قال والمقدرين وقال قال يحدثني بما رحم الله محمد مرضنا ووالدنا قال وقال رسول الله بس كبر رواية ثلاثا بها قال يا المقدرين ولا في الرابعة ومن حدثنا عن يعقوب بن حدثنا محمد بن صليمان قال حدثنا وعبد بن كعب عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمحدثين قالوا والمقدرين قال اللهم اغفر للمحدثين قالوا والمقدرين قال ثلاثا بها مقصرين ليوم قالوا للمقصرين وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عمرو قال حدثنا جويرية بن عمرو أن كان عن سيدنا عمر رضي الله عنه قال حدث النبي صلى الله عليه وسلم يقضي وقتل قوله وبه قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جرير عن افضل حج قتل جائز دي او بمستثن قتل مكروه مستثن وذا تعارض مخکې په حج کړی هغه ابو طلحه له ورته دا تقسیم کا نو دا په حجۃ الوداع کې نه دا په جهرانه کې رسول الله مبارک په عمره د حدیبیه کې حج کړی او په عمره د قضا کې حج کړی او په حج الوداع کې حج کړی او دا مشکل سره چې ځکه سره کې کړی دي دا په عمره جهرانه کې قصر کړی شابه ابو بکر متحدث عن عمر وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا عبد الله بن سليمان قال حدثنا وسط وقد قال رسول الله رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وتكلم اصحابه يسالوه في البشر والتقوى والمرض ثم يحيي ويعرف لامر تقرير ويقام زياره يوم النحر او يوم النحر طواف زياره شما تفصيل لنا دولة سمر الذي غروب يقول هلا استاذ دې كثير خداني مقصد ته کې دې کې لږه وایي شباب اخر الى الليل ما اعتراض وکړه ته جواب نه وکړه چې امر بالتاخير کړی شباب او بالتالي اذا ذکر تاخر بالليل خدای وایي کمزور دی هغه ابو زبیر په عن علي سره نقل کې په ترمذی کې دا خود سے ترجمه الباب کے ذکر تھا ہاں نبی صاحب کا حضور تو زیارت بیت اللہ کو ایام مینا پورا پروازوں کی کھڑی ہے علی ابن عمر انه طاف طواف الواحد ثم يتم الاولى بيقلا ثم ياتي منا يعني فرض على النحر ورفع عبد الرزاق قاتل ولا مرفوع كده قال حدثنا عبيد الله وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا عن جعفر بن ربيعه عن عائشه قال حدثنا ابو بكر بن عبد الله بن رضي الله عنه قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ولا الطواف في يوم النحر او اغه روایت الله عائشه التي اخر الى الليل نو اکم زور دې ترجمه الباب کې دم ذکر او بالتطبيق ما لا تو شبا قال النبي صلى الله عليه وسلم كما يقول بالحديث فقل يا رسول الله انها حائض قال حديث سماعيه قالوا يا رسول الله يقضى يوم النحر يوم النحر نما به شبا فكان يقول تفصيلات من وشبا ناسيا او جاهلا هم يو شيء ناسيا او جاهلا نہیں امام سے ہمارے سے وہی ترتیب واجب ہے قرآن گودرو کے او دم باور کئی ہاں اور تفصیلات میں ہوئے ہاں
فقال ادعوا لا حرج قال أمرت أن أمتلك فقال لا حرج وأمرت أن أمتلك عند الجنة وبه ما يحدثنا أبو الله أو فانظر قول الإمام البخاري في حكم النبي بشار نفوس خذ في قبر بكينك والبديشة شهادنا عن يسر فرحنا في جانب عمرين رضي الله تعالى عنه وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف بحجة الولاية يسأله قال رجلنا وقع نفسه ثم مقاييس الوالد جابها وما سئل يومئذ عن شيء قدم عن موضعه ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج قال حدثني الزهري وعليه بن طلحة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثوا أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم النهر فقام إليه رجل فقال كنت أحسب أنها كذا قبل كذا ثم قام آخر فقال كنت أحسب أن كذا قبل كذا ألقت قبل أن أنحر نحرت قبل أن أرمي وأشباه ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم افعل ولا حرج. قال لهن كلهن فما سئل يومئذ عن شيء إلا قال افعل ولا حرج تفصيل فرنسية تجابا. مناسبة شجابة أو أيام دمناك لكذلك عرفات خطبة لا مسنون ندع لا مستحب لا شبه. اللهم انت الناصر على ابن عبدك والذين في بيده هذا الوكيل يوم الجمع من يستعد المعبد لا ترجع عن الكفار يضرب الله بك الراوي ومن قال حسنا عبد الله عمر قال حسنا شرف قال حسنا عمر قال حسنا بجلال يوم إكمال يوم النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا قاسم تبعه اسماعيل عن عمرو وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو علي قال حدثنا رسول الله عن محمد بن سيرين قال حدثني عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابي بكر الرجل افضل من في نفسه بن عبد الرحمن بن عبد الرحمن يحمد بن عبد الرحمن عن ابي بكر قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال حدثنا علي من هذا قال الله ورسوله عن بكر حتى ظننا انه سيسلي في قال يوم النحر كنا قال لي شاهد هذا قلنا الله ورسوله عن بكر حتى ظننا انه سيسلي في قال ليس الحدث كنا قال اي بلد هذا قلنا الله ورسوله عن بكر حتى ظننا انه سيسلي في قال ليس بلد الحدث قال فإن دماءكم تفصيلات بويد الخام فإن سفك دمائكم بالباطل وأموالكم أخذ أموالكم بالباطل عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم ألا هل بلغت قالوا نعم قال اللهم اشهد لي يقول مبارك وجدك لنا وكتبا فيبلغ الشاهد الغائب فرب مبلغ أو عام كامل تسليم ولا ترجعوا بعد كفارا يزروا بعضكم رقاب بعض. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن ابيه عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى اتدرون اي يوم هذا قالوا الله ورسوله اعلم قال فان هذا يوم حرام اي محترم افتدرون اي بلد هذا قالوا الله ورسوله اعلم قال بلد حرام قال اتدرون اي شهر هذا قالوا الله ورسوله اعلم قال شهر حرام قال فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم فحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن الغاز قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر جمراته عند الجمرات في الحجة التي حج بها حجة الوداع وقال هذا يوم الحج الأكبر نقول حج أكبر وأصغر خبر مجرد يأتي فتفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اشهد وودع الناس حق رخصة وارث لعلي لا أحج بعد عامي هذا إشارة. فقالوا هذه حجة الولاء باب هل يبيد أصحاب السقاية وغيرهم بمكة ليالي منى ويجري ما قدر لمناش بس حكم الإمام سيد فريض مسنون لمناش فا أو ده أي مو ثلاثة فريض واجب लेकिन अभी हम वही कोई औसरी तवाफी ज़ियारत लरश पेला मुतली से खैर है और कोई औसरी इस्तिकायत की ज़मज़म खिदमत की तो खैर है कब में ना किस पते रहने की शब से रखत النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني يحيى بن موسى
قال حدثنا محمد بن بكر قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم اذن. قال وحدثني محمد بن الله بن نمير قال حدثنا ابي قال حدثنا عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر ان العباس رضي الله تعالى عنه وعنهم استاذن النبي صلى الله عليه وسلم ليبيت بمنى لياليا ثم بمكه ليالي منى من اجل سقايته فاذن له تفسير ما رتوتموي تابعه كما متابع له ده محمد بن عبد الله ابو اسامه ورفيع بن خالد او ابو زمره شبته هذا تفسير نسوي كده فكم ورس كما ده هلا شبه بعد الزوال شبه متى ارمي الجمار قال اذا رمى امامك ما بفضل اتباع فرمه فعددتما بجوي قال كنا نتحين وقت المقرر فإذا زالت الشمس رمينا ففي مدري مرض أبو رمي الجبال من بطن الوادي شابته إن ناسا يرمونها من فوقها برقي جاء قبيلها نولي أرمبه فقال آخر جمع قبر فقال والذي لا إله غيره هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة وجد تخصيص بوي شابته Musti yang sari urara me presauda jaya wir wadi no damba warga dam debe au ke yang sari sarur kanu istal au dri patishu kadre istal sarur patishu pura damba warga o ka sarur istal au dri patishu no bayo yo kan kita dakhala شابته الحكم هو الإمام الثاني فالإمام الجاهلي بإذن الله رضي الله تعالى عنه أنه أتينا إلى جلسة على ذلك أن يسأله من عن الإمام الثاني وقال هذا المن الذي هو الصحيح عن يساره أو كتبت مخي خطير في بيت الله تمخطو أغا تطبيق ماذا توقع لك ما يلبي شابه هم Apalah masalah takira buatnya. Imam Bukhari jibat kali jadi terlebih terlalu. Wajah ka suratul Baqarah fa idafat Baqarah takana dekat. Dahwa surah tahu biasa dia. Surah Al-Imran Al-Imran surah tahu biasa dia. Jadi agak bersebut, agak beda suratul Baqarah mana ay gunan. Suratun tuskaru fiha al-Baqarah. Suratun tuskaru fiha Al-Imran. Lekin mengwayu tidak ada surah dah kunun sir ma'rifat tafarih. Das abite. Maka dia sudah juga, ya, ahana nazala alaihi suratul Baqarah. Dan ada juga ni, wah, tuskaru bagaimana? Saya dapat nama lama, saya syukan. Dia bagi suratul Allah tuskaru biha al-Baqarah, suratul yuskaru biha al-Imran, atau tuskaru biha al-Nisa. Maka zakar ma Ibrahim min Sa'id adalah khabar Allah. Bihajjat sudah sewi. Faqala hadatsana Abdul Rahman bin Yazid annahu kana ma'a al-Mas'ud hina rama jannat al-Aqabah. فقد تذكرون به وقدنا الوادي حتى إذا انتهى مناسبته إلى حذا بالشجر يكون ورستيستا إيتر لها مقامك ليونتا فرما بسبب حياته يكبر ما كل حذات ثم قال من ها هنا والذي لا إله غيره قام الذي أنزلت عليه سورة البقرة وتذكروا قانوه شابته يوم ركوت مثلا التنوي للتبع أسري في جمرة أولى داغي نفس بقبلي تمخكي لغاري تمشي في خلقه سهولة راشي ودري كي بنا بيا خلقه تكليفي بيت الله تمخكي دعاءك جمره وسطا كلولي بيا بمن يو طرف تشي في خلقه تكليف والازدحامني والذي بشي بيت الله تمخكي دعاءك او جمره عقبي في دعاء نشتا ولي رسول الله مرضى تكلو منتهى نور تبطل وفرمبيرو جمره عقبه دعاء نشتا او بدوير مدني مرض او اولا او ثانيه مسبوكي او ثانيه بدي جمله كبي مسبنالي ها يا فهمت يصير بخلقه بسهوله راوي انت بنود لي يا خلقه غلط جوړيږي الله بالکل پولیس هم څوک نه پریږي پولیس وته دی خواش مغانا د غالي تودري کې خلک دعا کوي ها
دنیا نزدې مینا سره ازنا دنیا خلق مسؤولت ها وقت نو سر په دې چې دا دعا ستاسو لازم په کې پورته کول مستعد دي ها حدیث نو وردي مخکې دې ثابت کړه چې حقوق بنه کې اجمه ثابت ترزيبا ها بیا ثابت کړه چې قبله ته به مخې په خلکو په سهولت راوړي بیا ثابت کړه لاس په پورته کې بیا ثابت کړه چې دعا ټول مطلب یو شو چې به په حدیث کې تر وخت راوړو سندونه بدلې دا اشاره کوي چې ګور د یو د دوه تفسیر محدث وي دا یو حدیث ما ته په څومره اسانید وملاوي هر یو سند بدان لیات او کم سند کې چې د حدیث کم الفاظو کې تقدیم تاخير دي امر کوي تاسو د دین رده د حافظین دا ډول دا یو حدیث ابن عمر دی او په لوښ سره تراو هر ځای ور سند جدا راو کله یو دی راځي بدلی کله بل او الفاظو کې د تاسو کاری فرق ورپسې شه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد مینا هغه زمانه کې مسجد نو استجابه دوز بچو لکه ها بالکل خوشبوئی پورے صرف سو پکے مخالف سے خوشبوئی بنا پورے کے امام مالک سے بات ہاں خپل استادانو صفت کوي نو لاسونه خوار کوي په دې لاسونه ولا پوری کړی بس په خپل کتاب دی واره شالو سنورا ناسیو ما ویل من در عمرې باندې ورسره